بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. عبدالرحمن بابا فرمایی په خوی له بدخواهانو بے پروایم، په نرمه لکه اوبو د هور سزایم. د خپل ځان له خاکساریا سر بلند شوم، لکه گرد هسې شهسوار د هر هوایم. کمینه هسې کامل کړم چې زه درومم، لکه ځمکه درست جهان را سره بیایم. و هر چاته په خپل شکل څرګندېږم، آینه غوندې بې رویه بې ریایم. د راز عمر می حاصل شو له راستیه، لکه سروه مدام سبز و تازه پایم. هم په دا سپینو جامو چې معلومیږم، لکه ابر هم گوهر یم هم دریایم. قناعت می تر خرقی لاندې اطلس دی، پټ د درست جهان بادشاه ظاهر گدایم. د غنچې په څیر په شل ژبو خاموش یم، لکه بوی هسې په پټه خوله گویایم. په جړا می د خپل یار دیدن حاصل کړو، د شبنم په څیر د ګل سره یکتایم. ما چې خپل معراج د دار د پاسه ولید، د منصور په څیر ریښتونی په وینایم. د منصور او زما دومره تفاوت دی چې نارې یې کړې په جهر زه خفیایم. له عیانه هیڅ حاجت د بیان نشته، زه رحمان به په خوله څه وایم چې دایم. که چا لار د عاشقۍ وي ورکه کړي، زه رحمان د ګمراهانو رهنمایم.